خبر اقبال بلازه کې په دې مبارک روزه کې کوم کارونه شروع دي آیا په دې مبارک روزه کې د خلکو د هر سنه توبه کړې ده او کنه دغه ماحول نن سبا څنګه د ویډیو به تاسو سره شریک کوم عموما خو به تاسو د اقبال بلازه نه خبرې چې هلته کوم کارونه کیږي د لاسو شلو روپو په خاطر باندې هم خلک د نه کوي هلته د هغوی خو صحیح مېلمستیا کوي یعنی غلط کار بدکاري ورسره کوي دغه جړاګانې ورسره کوي په خپل او بیا د هغې نه پس کوم نوي داسې ساده غوندې کلیوال خلک چې وي د هغوی نه خو پکې جیبونه هم وهل شي او پیسې ترې هم واخیستل شي بهرحال اوس مهال چې روژه شروع ده نو په روژه کې د دې روژې نه مخکې هم د هجلاګانو ویلي وو چې موږ ته زکاتونه راکوي په موږ باندې زکاتونه هم کیږي خو دوی وایي چې ځینې هجلاګان چې وي هغه دلته پراته وي ځکه چې هغوی په کور کې نه پرېږدي نو هغوی ته په کور کې مشکلات وي په دې وجه باندې هغوی هم دلته پراته وي یعنې په دغه اقبال پلازه کې خو بهر نه راوځي پټ وي کیدای شي د شپې راوځي خیر خیرات د خلکو نه غواړي خو د ورځې نه راوځي د ورځې پټ وي او دغه کارونه یې د ورځې پرېښي دي او پاتې شو د دوی د غلطو کارونو خبره نو په روژه کې خو دوی چا نه دي لیدلي خو د روژې نه مخکې چې دی دوی مسلسل په دغه کارونه کول او دغه ماحول یې چې دی دی مکمل ګنده کړی و اوس مهال د پښتونخوا کوم ادارې چې دي او د پاکستان تحریک انصاف د نوې حکومت یعنې موږ په دوی باندې هم غږ کوو چې څنګه چې د روژې په میاشت کې دغه ماحول صفا دی او خلک د الله طرف ته متوجه شوي دي نو پکار ده چې په کوجه کې بغیر د روژې نه هم دا ماحول همدغسې صفا وساتل شي او کوم چې دلته دا بېهوده غلط ناروا فضل او فحش کارونه کیږي د دې مخنیوی دی وشي موږ په هر پلیټفارم باندې اواز پورته کوو د دې خلکو په خلاف ځکه چې دا زموږ بچي زموږ نوی نسل بې لارې کوي نو پکار ده چې تاسو هم موږ سره اواز پورته کړئ او د دې ناسور په خلاف او د دې ناسور مخنیوی وکړئ نو دوستانو زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ آئنده کې به هم تاسو ته تازه ترین اپډیټ تازه ترین ویډیوګانې زموږ د دې چینل نه ملاویږي ډیره مننه تاسو موږ سره تر اخره پاتې شئ خوشحاله اوسئ